بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه ومن اتبع سنته إلى يوم الدين أجمعين وبعد. دي رسول الله صلى الله عليه وسلم دي دعوة دي تاريخ سلسلة مؤتاسي فرون مكي عهد ووايه چه في مكي عهد كي رسول الله صلى الله عليه وسلم سنگ دعوت كاو څنګه د کفارو په اذیتونو او تکلیفونو باندې صبر کاوه او خپل ملګری به هم صبر ته دعوت کول او شکل به صبر طاقت فرسا شو یعنی تمام شو او یا به داسې شو چې نور به صبر نه کېده نو بیا به یې خپل اصحاب هجرت ته تشویق کول. هماغه چې یو برخه خلق بیا حبشې ته لاړل مدینې منورې ته له هجرت نه مخکې د رسول صلی الله علیه وسلم اصحاب کرام یو برخه هغه حبشې ته لاړل. هلته یې تقریبا د وو کلونو په شاوخوا کې ژوند تیر کړ. نن درس موږ او تاسې د مدني عهد یا د هجرت نه وروسته د عهد په باره کې ده چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د مدني عهد په دې زمانه کې څه وکول یا دعوت دلته کوم شکل اختیار تاسو ما تلګ متوجي شي په دعوتونو کې کغه د انبیاو علیهم الصلاه والسلام دعوتونه وي او کدي انبیاو د پیروانو دعوتونه وي په هغه کې هجرت یو ډیر عمده رول نقش لري او هجرت یو حد فاصل وي د حد ضعف او حد قوت ترمنځ. د هجرت نه مخکې دعوتونه کمزوري وي. د هجرت نمخ کې په دعوتونو باندې محدودیتونه یې د بل چا لخوا نه فشارونه یې ور باندې دوی په خپل هم دی یو ډول داخلي سنسرشپ یا ځان کنټرولولو په حالت کې وي. خپل قدمونه دومره اخلي چې بل څوک ورته راونه پاریږي او خپل اقدامات دومره کوي چې خپل یې په دې تکلیف باندې سمبالول شي. نو ځکه خو هجرت د الله له لوري نه په انبیاو علیهم الصلاة والسلام باندې کله کله فرض او دا هجرت د دې لپاره فرض کیږي، هجرت د دې لپاره عملي کیږي چې دغه مؤمنه ډله چې دعوت ور په غاړه دی، د الله د حکم عملي کول ور په غاړه دی، دوی باید پوره ازادي ولري، دوی باید له قیودو نه ووځي، دوی باید له فشارونو نه ځان خلاص احساس کړي، دوی باید په داسې یو ټولنه کې ووسیږي چې هلته جاهلیت په دوی باندې حاکمیت ونه لري او د دوی اولادونه، د دوی ښځې، دوی په خپله، د دوی متعلقین دا باید له جاهلی ماحول نه راووځي تر څو له یوې خوا جاهلی ماحول په دوی باندې فشار وارد نه کړای شي او دویم دا د دوی نوې نسل د جاهلی ماحول نه متاثر نشي. ځکه کله کله په جاهلی ماحول کې داسې اغراءات یا داسې تیرستون کې شیان وي، داسې تشویقون کې شیان وي چې ځینې ضعیف النفس او ضعیف الایمان خلک ورته تسلیمیږي. په دې معاصرو جاهلیتونو کې تاسو وګورئ د دې جاهلیتونو هغه مشرانو او حکامو څومره ضعیف النفس او ضعیف الایمان ملایان لزان سره وزای کړی وي، خپل څومره د گمراهۍ په کارونو باندې د دوی نه مهرونه او ټاپې لګوي، خپل تور مخ څنګه په دوی باندې خلکو ته سپین ښکاره کوي. خو دا هماغه خلک دي چې د جاهلي ماحول نه متاثره شوي او دا تاثر یې قرار قرار دومره زیات شو چې یو وخت دوی هم ورسره په جاهلي صف کې ودرېدل او د هغوی ملګري شول. د هغو پارټۍ سره ولاړ دي ملایان چې په منشور کې دا دي چې موږ به دیموکراسي منو، موږ به جمهوریت عملي کوو، موږ به دیموکراسي عملي کوو، موږ به شریعت تطبیق ته نه پرېږدو، خو ملا ورسره ولاړ دی، تاثر یې اخیستی. نو د هجرت فائده دا وي چې د مؤمنې ټولنې افراد د جاهلیت له ماحول نه له تاثر اخیستلو خلاص شي، دا یوه فائده شي. دویمه فائده یې دا شي چې دوی نور د دښمن فشار په ځان باندې هر لحظه نه احساس کوي، هر لحظه له احتیاطونو نه خلاص شي، نور آزادانه خپل اقدامات کولای شي.
نو پر روحي او فکری لحاظ باندې دوی د ازادۍ یو ماحول پیدا کی، په هغه کې بیا دوی د خپل دین، د خپل افکار او د خپل نظریات او د خپل اخلاق او اظهار وکوي، او د هغه د اقامې لپاره په خلاص لاس باندې کار وکوي. د هجرت برکات هغه څوک احساسولای شي چې هجرت یې کړی وي. لن اوس د افغانانو هجرت چې وګورو، د افغانانو له هجرت نه وروسته چې په افغانانو کې کوم تحول راغی، په افغانانو کې کوم انقلابیت راغی، په افغانانو کې د تواغیتو په خلاف د دریدلو توان پیدا شو، د هجرت نه مخکې نه. دنیا دوو لویو نظامونو، دوو لویو طاقتونو تسخیر کړی و. یو خواته شوروي اتحاد روسان، او بل خواته امریکایان. دوی په خپلو کې سره اخته و، او د دنیا د نورو خلکو چا د یو لمن نیولې وه، چا د بل لمن نیولې وه، تر څو یو د بل له شار نه ځان وساتي. له ویرې به چا د امریکا لمن نیولې وه، د هغو په حلف کې، د هغو په تړون کې به ورسره شامل وو، یا به یې طرفدار وو، او چا د روسانو لمن نیولې وه، د هغوی په پوځي تړون کې ورسره ملګري وي، یا طرفدار وو. چا د مخالفت خبره نه شوه کولای، خو چې کله افغانانو هجرت وکړو، له هجرت سره د دوی جهاد قوي شو، د دوی فکرونه آزاد شو، په دوی کې انقلابیت راغی، دوی د دښمن د ضعف او د قوت نقطې وپېژندلې، دوی خپل د ضعف او د قوت نقطې وپېژندلې، دوی اعداد وکاوه، فکری، جهادي، عسکري، مالی، هر ډول روحي اعداد یې وکاوه. او د دغه اعداد په نتیجه کې په دوی کې داسې یو توانایي پیدا شوه چې اول د روسانو په مقابل کې ودرېدای شي، څوار لسکاله د روسانو د کمونستانو مقابله وکړي، د هغه طاقت مقابله وکړي چې دنیا یې له مقابلې عاجزه وه، او بیا هماغه طاقت د دغو افغانانو په مقابل کې ماتې وخوري، خپل شکست اعلان کړي، او بیا د نړۍ یوازینی سوپر پاور چې ټوله دنیا ورنه په ویره کې وه، او په هر لحاظ ورنه خلک مرعوب وه، هم په عسکري لحاظ، هم په اقتصادي مالی لحاظ، هم په فکری فرهنګي اخلاقي لحاظ، هم په سیاسي لحاظ، په هر لحاظ د نړۍ خلک د امریکانو په ویره او په فشار کې وو. خو مخې ته داسې یو څو کسان ودرېدل، راپورته شول چې د هغوی ذهن او فکر د جهاد او د هجرت له برکته له دې ټولو فشارونو خلاص وو. دی غوی رابطه لخپل رب سره برقراره و، اغوی پا انتم الاعلون بانی ایمان درلوده، اغوی پا ان تنصر الله ینصركم و یثبت اقدامكم، پا دی باندی ایمان درلوده، اغوی پا دی باندی ایمان درلوده چه تا چوک دی الله پا لاره که اوزی که شهید شی او که مر شی، الله با بخنه ورده که. دغه مفاهیم، دغه روحیه، دغه دول احساس، دغه دول معنوی توانایی په انسان کې له هجرت نه ورسته راځي. له هجرت نه مخکې ولې نه راځي؟ زه تاسو ته علت وایم. له هجرت نه مخکې ځکه نه راځي چې یو سړی په خپل کور، کلی، قوم، وطن، با پټي مصلحتونو په دې کې اوسېږي، نو په هر څه کې احتیاط کوي چې بس لږ به گزاره وکړو چې د کور نه څه ونه باسي، لږ گزاره وکړو چې کاروبار ته نقصان ونه رسي، بس لږ به ځان غلی کړو، جهادي سیاسي انقلابي حرکتونو سره ځان مې ځکه چې اسن باغ ته تاوان ورسي، اسن کار وظیفه ته نوکرۍ ته تاوان ورسي، چې یو اړ سړی دی الله په لار کې اوت او د هر څه یې پرې خودل، بیا خاطرداري ورکی شي، احتیاطونه ورک شي، پابندۍ د پردیو قوانینو په اړه ده لمن زلاړی شي، له فشارونو نه سړی خلاص شي، انسان د پوره حریت احساس کوي. همدغه کار انبیاو علیه الصلاة والسلام کړی، همدغه کار د انبیاو علیه الصلاة والسلام اتباعو کړی، تر څو چې په مکه مکرمه کې و دیار لس کاله اوسېدل. د مسلمانانو شمیر ایله د 300 په شاوخوا کې، خو چې کله یې هجرت وکړو په اول کال کې د حکومت خاوندان شول، د نظام خاوندان شول،
دی پوز او د لخکر خاوندان شول، دی ولس او دی قوم خاوندان شول، دی یو سیاسي تړون خاوندان شول، دی داسې سیاسي تړون چې د مدینه کفارو هم غاړه ورته کې خوده، يهودو هم ورسره ومنه، میثاق مدینه چې ورته وایي، ځکه چې په غي کې تحاکم الله او د الله رسول ته کېده. نو د هجرت برکت، ځکه خو هجرت په دعوتونو کې یو حد فاصل وي، اغه خلق چې له هجرت نه ویریږي او هجرت ته په کم سترګه ګوري، اغه خلق په دې راضی کیږي چې د تل د پاره د ذلت کې پاتې شي، د تل د پاره د غلامۍ کې پاتې شي، دین د لاله سور کې، اخلاق، فرهنګ، ارزښتونه، ازادي د لاله سور کې خو پټې دی، لاله سنوزي نوکری دی، لاله سنوزي دکان او مارکیټ ته د تاوان نه ورسي، د خزه زوی لور اخلاق دین حیا عبرو د دې هر څه ختم شي، د الله د دین حاکمیت دی ختم شي، که انګريز راځي خبره ورسره مني، که فرانسې راځي خبره ورسره مني، که امریکای راځي خبره ورسره مني، دغه خلک د تل لپاره په ذلت کې د وسیدلو اراده لري. نو هجرت یو عیب نه دی، ځینې د خام فکر خاوندان داس فکر کوي چ مهاجرین کمزوري دي، حتی کله کله پیغور ورکي وی چې کتا سي سم خلک وي خپل وطن کې به وي، خپل وطن نه بنه تخته دي، خپل وطن نه تخته دل خو دي عظیم قرباني په معنا دي، ته په خپل کور کې لوي کمرې تیر شه کنه سایه ته ورک چا دایوي کمرې نه زتیر انداستاش، یو څوک چې خپل ټول کور پر دي، باغ پر دي، پټای پر دي، وظیفه پر دي، تجارت پر دي، خپل خپلوان پر دي، قوم پر دي، نظام پر دي، ټول ملک پر دي، قربانی ته حاضرېږي، دشتو ته ځي، غرونو ته ځي، تند په ځان باندې زغمي، مرګ په ځان باندې زغمي، د دین لوی قوي او د دین با شرافت او با عظمت انسان بل څوک وي، او دا هر څه د الله په خاطر کوي، ځکه چې محض ژوند تر هجرت په خپل وطن کې ورته خمو یې سره تر هجرت، د هجرت تر دشتو په غرونو او په غونډیو کې اوسېدلو او د کیلومترونو لره ځاینه په دیګیو او په بوشکو کې دی وبور اورل نه خلاص، په خپل کور کې چاوی د کور مخته ویالوي، د خپل کور مخته باغ او باغچه پټایوي، سبزی شوتلوي، مال مالداري وي، شودې شوملېوي، د ارڅ چې پریدي معنا دا چې هغه د الله له دین سره په خوابستګی لري، یوازې د سر د بچکولو لپاره نه زی، بلکې د خپل ارزښتونو، مفاهیم او عقایدو د ساتلو لپاره او د حاکمولو لپاره زی. نو ځکه خو هجرتونه د قوت او د کمزوري د عهدونو ترمنځ حد فاصل وی. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم هم هجرت وکاو، او صحابه کرام رضی الله عنهم هم هجرت وکاو، مدینه منوره ته راغلل، او په مدینه منوره کې د اسلامي دعوت یو نوې عهد شروع شو. دا سه نوې عهد چې دلته ازادي و، دلته د ابو جهل فشارونه نو، دلته د قریشو فشارونه نو، دلته واذ يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك ويقتلوك ويخرجوك ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين، دلته د تړلو وهلو وجلو دي شړلو دي وير نو، دلته ازادي و، دلته د انصار او د مهاجرینو ترمنځ وروري قائم شوه. نو ځکه خو کمزوري په قوت بدل شوه، او په اول کال کې مسلمانان د نظام خواندان شول، او په دویم کال کې د لخکر خواندان شول، د فتوحات خواندان شول. رسول الله صلی الله علیه وسلم هجرت وکاو، او په دې هجرت کې رب العالمین دوی ته نظام ورکه، حکومت ورکه، فقامت لهم دولتهم، دوی دولت جوړ شو، واذن الله لهم فيها بقتال عدوهم، الله ورته د خپل دښمن په خلاف د جنگیدلو اجازه ورکړه، بعد ان كان يأمرهم في مكه بكف ايديهم، دا ورسته له غنا چې په مکه مکرمه کې به الله دوی ته د لاس نیولو او د عسکری اقدام نکولو توصیه کول، امر به ورته کاوه چې تاسو له کفارو سره جګړه مکوئ، ځکه نه یې شي کولای، تاسو محدود یې، لګی یې،
دوی در نگر چار پیر دی نه پزمکه باندې پراخه ساحه لري چې هغه کې تاسو له وزه نه بل ځای ته منتقل شي او نه افرادی قوت تاسو دومره لري چې دوی مقابله وکولای شي نه وسلې دومره لري نو الله ورته الته امر کاوه چې تاسو خپل لاسونه ونیسئ له دوی نه د صبر او په صبر باندې د اوږدې مودې لپاره د پاتې کېدلو توصیه ورته کوله. کله چې رسول الله صلی الله علیه وسلم مدینه منوره ته راغی دلته اسلامي دعوت نوې شکل اختیار کو. رسول الله صلی الله علیه وسلم درې مهم اقدامات وکول. اول مهم اقدام یې دا وکاو چې رسول الله صلی الله علیه وسلم مسجد جوړ او دا مسجد د مسلمانانو د تجمع لپاره یو مرکزیت شو. پنځه وخته بدلته را جمع کېدل. دلته به وحی نازل یدل. د دې ځنه به وحی خپرېدل. دلته به وفدونه راتلل. دلته به رسول الله صلی الله علیه وسلم سره ملاقاتونه کېدل. دلته به بیکوره صحابه کرام وسیدل. دلته د مسلمانانو او د پیغمبر ترمنز او د مسلمانانو د الله د احکام او د وحی ترمنز د التقاء ځای وو. دلته به سره راتولېدل. نو دغه راټولېدل او د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره هر ورځ او یا هر لحظه هر ساعت ملاقات کول او مسلمانان په خپل کې یو بل سره د لیدلو او خپل احوال باندې یو د بل خبرولو د دې ټولو په نتیجه کې د مسلمانانو ترمنځ یو ترابط تماسک یعنی د دوی ترمنځ یو داسې جوړ او بافت قائم شو چ په خپل کې دوی سره و پیل شول و تړل شول هم په روحي لحاظ باندې او هم ډیر زله د رشتو په لحاظ باندې سره خپل شول. نو ترڅو چې مسلمانان مرکزیت و نه لري د تجمع نقطه معلومه نه وي دوی به همداسې پراګنده متشتت یو خوا بل خوا ګرځي او په تشتت کې قوت نه راځي تشتت کې کمزوري راځي. هر ډله هر دعوت هر فکر چې د مرکزیت ځای نه لري او د التقاء لپاره یو ملتقا دی او ځای کېدلو ځای نه لري هغه یو لبل نه سره لري کیږي لري کیږي څومره چې په بدني شکل یو لبل نه لري کیږي په فکری شکل هم دغه یو لبل نه لري کیږي. د جماعت تبلیغ مشران ډیر بخیار خلک دي چې هغه دا اجتماعات او ټولنې داسې جوړې کړې دي چې باید په هفته کې خامخا یو بل سره وګوري. یو ورځ شبي جمعه شو بیا په کال کې لوی لوی اجتماعګان په ځینې ځایونو کې سیمایي اجتماعګان او په ځینې ځایونو کې به ان لاهور ته لاړ شي د دنیا خلک راجمع شي د پنځو واړو برازمونو خلک راشي امریکانه خلک راشي له اروپا نه راشي له آسیا نه راشي حتی استرالیا نه راشي افریقا نه راشي له هر خوا نه خلک راشي هلته راجمع شي له غزه نه پیغام واخلي نوې روحیې باندې ځان سنبال کې عیار کې او بیا بېرته راشي د نوې پیغام سره په نوې روحیه په نوو تشکیلاتو باندې او کله کله نوې لارښوونې له ځان سره واخلي. ځکه خدا سره دې چې یو قوي اداري نظم و ضبط د دوی ترمنځ نشته خواغه مرکزیت دوی داسې سره قوی کړی دي چې هر چي له دوی سره خپلوان دي. مازه چې تبلیغي بل تبلیغي مازه چې وګوري چې د برتونې واړه کړی دي بس نور داسې ورته خارش له خپلوان سکنه ورور بس نو به د اکرام سلسله دوی شروع شي او زړونه یو بل ته ورنږدې کی. زمام برتونې واړه چې کله لاړ شم اکثره بس مانم راټول شي چې چیرته جمعه تور شم نو یو ځای ته مې کړه لاړ شي نو فکر کوي چې بس دیم خپل دی یعنی تبلیغ په دې سلسله کې مخبل دی نو راټول شي خلک ورځي چې تیر شي چې پوه شي چې زه هغه ډول سړی نه یم چې هغه دوی څنګه ګڼلی نو بیا کرا کرا لږ غوندې سس شي خو هغه سلام کلام ساتي. دوی ډېر هوښیار خلک دي چې خپلو اطباو ته اجتماعات او د تجمعاتو ځایونه تعین کړي دي. رسول الله صلی الله علیه وسلم مسجد جوړ کړ. هر ډله چې د التقاء ځای ولري دا قوي کیږي ولو که ملګری هم وي د کلي ملګری هم وي
کم چې سره نږدې نږدې یو ار وخت په جمعات کې نه په یو جره کې چې سره راټولېږي د دوی ترمنځ غو روابط د دوی ترمنځ ملګرتیا د قوی وي او کم چې ورونه هم وی ورونه سکنی ورونه دی یو مور پلار بچیان خو د التقاء او یو بل سره د حال شریکول او ځای او وخت نه وي ار سره په خپل نوکری پټي غوا خوسی مال مالداری تجارت باندې اختوی په میاشتو کې یو بل سره نه ویني او بیا یو بل نه په فکر له هازم لري شي ار سره چې کور ته راشي په کور کې بیا یو څه داخلي مشکلات هم تر غوغه ورورسیږي نو د ورځو وختونو په تیرېدلو د ورونو ترمنځ هم یو تنافر پیدا شي دا به تاسو تجربه کړی نه دلی به نفرتونه پیدا شي یو بل نه بیا سره لري شي بیا بچیان یو بل نه سره لري شي او کله خو بیا یو انفجار په منځ کې وشي یو بل نه سره کورونه هم داسې بیل کې لري لري وطنونو ته شو ورور سره مې گزاره نه کی ورور سره مې گزاره نه کی پردي سره گزاره کی ورور سره نه کی ځکه دوی د افکارو د شریکولو لپاره فرصت او ځای نه وټاکلې نه درلود نو رسول الله صلی الله علیه وسلم اول مهم کار دا وکاو چې مسجد یې جوړ کړ دویم مهم کار دا وکاو چې د انصار او د مهاجرینو ترمنځ یې مواخات قائم مواخات دا و چې رسول الله صلی الله علیه وسلم به یو انصاری له یو مهاجر سره ملګری کړ او دوار ته وچ تاسو دوار سره ورونه یاستي بیا به دغه انصاری چې همي کور درلود همي وټای درلود همي باغ درلود همي یو څه تجارت درلود مال مالداری به درلودله نو بیا به یې لدی خپل مهاجر ورور سره خپل یو برخه شتمنی دا ور سره شریک کړه دوار سره خوي شو او دا یو شرعي مواخات او تر ډیره وخت پورې روان و او حتی چې په دې کې به میراث هم اخستل کې د تر هغه چې ورسته بیا آیت نازل شو چې څوک چې په رحیمونو کې سره خپل دي اولو الارحام دي دا خلک به میراث اخلي او دا خلک بیا ورنه ووتل چې کله تعین د موارثو د اهل وشو دا خلک بیا ورنه ووتل نو دا وروري د دې سبب شوه چې مهاجرین د یوازیتوب د بیگانګۍ د بیڅوکۍ احساس ونه کوي محتاج نه وي او ځان دلته دویم نمبر ونه ګڼي ځان دلته د ټیټې مرتبه احساس نه کی بلکې د اصلي سړی په حیث باندې د یو اصلي اوسیدونکو او د دې نظام د اصلي فرد او عضو په حیث باندې اوسیږي او دا ډیر زورور کار و ځکه مهاجرینو کور وطن کله خپلوان دا ارڅ پریخي و لغمونو سره راغلی و اندېښنو سره راغلی و لچانه خزه پاتې و لچانه بچی پاتې و لچانه مور و پلار پاتې و د چا خزه راغلی و خاوند پاتې و نو دوی د غمونو او د اندېښنو تکلیفونو او د فشارونو له محیط نه راغلی و دلته دې ته ضرورت چې یو څوک د دوی سره مواسات وکوي د دوی ترڅنګ دی ودرېږي د دوی سره دی خپل حال او خپل مال شریک کی نو دا حکمت رسول الله صلی الله علیه وسلم وکړو چې صحابه کرام په خپل کې سره دو دو ورونه ورونه کړل دا دویم مهم کار دریم مهم کار داو چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د مدینې د اوسیدونکو خلکو ترمنځ یو سیاسي تړون قائم یو وثیقه یو میثاق داس عملی کړ چې التبه مسلمانان او يهود ټول ارڅوک د خپل مسؤلیتونو ادا کوي هرڅوک به د دې وثیقې ملتزم وي چې کومې ذمہواری جوړیږي هغه به په ښه طریقه باندې انجاموي سرکشي به نه کوي نو دلته رسول الله صلی الله علیه وسلم سیاسي مرجعیت یو کد ټول اوسیدونکو لپاره او د سیاسي مرجعیت دی یو کولو بل معنا ده حکومت جوړول ځکه چې په کوم ځای کې حکومت نه وي سیاسي مرجعیتونه او عدلی یعنی د فیصلې مرجعیتونه دا بل بل خو چې کله حکومت قائم شي بیا ټول خلک امغه یو نظام او یو قانون ته تحاکم کوي نو رسول الله صلی الله علیه وسلم د خپل راتګ سره سمدستي د تشتت فضا لمنځه یوړه
او د مسلمانانو او د کفارو د ټولو د پاره داسې یو سیاسي نظام قائم کړ چې دین به د ارچا ورته خپل وي، خو سیاسي او اجتماعي التزامات به یې شریک وي. په کار ده چې تاسو د سیرت په کتاب کې میثاق مدینه وګورئ. د میثاق مدینه په باره کې ځانګړي کتابونه هم لیکل شوي دي او شرح شوي دي او د نن زمانه د حالات سره تطابق ورکړ شوی دی. دا مهم کار دی. رسول الله صلی الله علیه وسلم دا درې مهم اقدامات وکول. کوم درو؟ د مسجد جوړول دا یو، دویم مواخات قائمول د دوا، او دریم د نظام جوړول، سیاسي تړون یا سیاسي میثاق حاکمول چې يهود او مسلمانان دا ټول به تحاکم ورته کوي. مرجعیت یو کول، سیاسي مرجعیت او د سیاسي فیصلو جهت یو کول، دا کار رسول الله صلی الله علیه وسلم کوي. په دې درې واړو کارونو باندې مسلمانان قوي شو او دعوت دومره زور واخیسته چې یثرب په مدینه النبی باندې بدل شو. اغه نبی چې چا په خپل کور کې نه پریښود، د خپل کور مخې ته خلک راټول شوي او چې وای وژني د شیطان په فیصله باندې، چې کله دارون ندوه کې قریش راټول شول او به فیصله کوله چې څوک په دې کې شیطان دی او نجدي شیخ په شکل باندې راغی وی ما اوریدلی چې تاسو څه خبره راټول شوي یاستئ، وختل مزم خپل رائے در سره شریک کړم. نو بیا چا دا رائے وړاندې کړ چې له وطن نه وشړو، دا ورته ویلې نه، وی تاسو د هغه د ژبې د خوږوالي ته نه متوجه، د هغه داسې خوږه ژبه ده او داسې نرم اخلاق دي چې هر خوا ته لاړ شي دا به ځان ته انصار پیدا کوي. که تاسو وشړئ له هغې خوا به لښکر سره رواني درته. بل چا ویلې دی بند کوي په یو کوټه کې، په یو کور کې، په یو ځای کې بند کوي، ډوډۍ اوبه دا ورنه قطع کوي، مړ بشي، ختم بشي. او ورته ویلې به ولې دی خپلوان نه لري، قوم قبیل بنو هاشم بنو عبد المناف دا نه لري، دا به در سره پورته شي، کوټه به ونړی، در نه خلاص به کی او به باسي. د خدا سي یو فرد نه دی چې څوک نه لري. نو بیا ابو جهل پورته شوی، ما رایا دادا چې د هرې قبیلې دی یو ځوان تکړه سړی راشي له تورې سره او ټول دی په یو ځای په د باندې گزار وکوي، نو دا د وینه به وپاشل شي، یعنی تقسیم بشي په ټولو قبایلو کې، یعنی ټول قبایل به د قاتلین وګڼل شي. او بنو هاشم بیا دونه زورور نه دي چې ټول قبایل قصاص کې وي وژني، نو هغه به خامخا راضی کیږي په څه باندې؟ دیت باندې. او د دیت ورکول به د دونه ډیرو قبیلو لپاره اسانه خبره ده. شیطان ورته ویلي هاذا هو الرأی، پخه خبره ده غدا. نو هماغه و چې د تورو سره ځوانان راوستل او د رسول الله صلی الله علیه وسلم د کور مخې ته ودرول چې دی به راوځي سهار او دوی به په یو گزار بند ټول په شریکه وهي او شهیدوي به. هغه پیغمبر چې چا په خپل کور کې نه پریښوده، د دغو درېو اقداماتو په برکت، د دې درېو تصامیمو په نتیجه کې د نظام خاوند شو، د حکومت خاوند شو، د قانون خاوند شو، د بالادستۍ خاوند شو، حاکمیت علیا د ده شو، فیصلې به ده ته راجع کی، سیاسي فیصلو کې به یهود هم ده ته راجع کی. وبدأت الخطوات العملية لإقامة أول دولة إسلامية على وجه الأرض. لازمك بمخ لأولاني إسلامي حكومة دي جوراول لبارة إقدامات وشول. أغا أولاني قدمنا واخست ليشول. أو أغا بداسي بخو بنيادون بني واخست ليشول. شا أغا نريدون كنو إسلامي أخوات راغي. يو واضح اساسی قانون راغی، نظام راغی، او د تجمع مرکز د دوی راغی چې مسجد وو. نو کله چې مدینه منوره کې دا اقدامات وشول، د دعوت لپاره څور پیښ شول. په دعوت کې دغه بدلونونه راغلل. اوله خبره خدا وشوه چې اسلامي دعوت په خلکو کې خورېدل شروع شول،
او رسول الله صلی الله علیه وسلم خلق ته د دوی د دین ورزده کول ده په پراخه پیمانه باندې شروع کړل. د اغوی د تربیه او د تزکیه کار په پراخه او مسلسل ډول باندې شروع شو. دلته نو د چا له خوا نه فشارونه نه وو، تهدیدونه نه وو، شړل تړل وهل دا نه وو. په خپل نظام او په خپل حکومت او حاکمیت او د خپل انصار او په منځ کې د عرصه تر سره کېدل او د هجرت برکت. دویمه خبره چې اوښو د اسلامي دعوت لپاره ده مواجهه الاعداء واعلان الحرب على الكافرين المحاربين والعمل على التخلص منهم. د کافرانو سره مخامخ مواجهه مقابله شروع شو او د محاربینو په خلاف باندې جګړه اعلان شو. د ټولو کفارو په خلاف نه، د هغو کفارو په خلاف چې محاربین و، د هغو په خلاف جګړه شروع شوه او د هغوی له شر نه د ځان خلاصولو لپاره اقدامات او ترتیبات ونیول شول. درېمه خبره دا چې شریعت د تکامل په لوري باندې روان شو، احکام را نازل شول، عبادات را نازل شول، منز فرض شو، زکات فرض شو، روژه فرض شو، قتال فرض شو، نور احکام حجاب فرض شو، نور احکام راغله او د دو د تطبیق لپاره مسلمانانو هم خپل خاوره درلوده، هم خپل حاکمیت درلوده، هم خپل زور او قانون درلوده. په مکه مکرمه کې ولې شریعت نه نازلې ده؟ یو وجه دا و چې د یو نظام او د یو قانون د عملي کولو لپاره یو ټوټه ځمکه په کار وچالته توسي او الته ست ازادي په کار وچ ته په ازادي په خپل دین باندې عمل وکولای شي. څوک د تا مخنیوي ونه کوي نو په مدینه منوره کې چې هم مسلمانان د خپل ځمکې خاوندان شول او هم د خپل سیاسي ازادۍ خاوندان شول او هم د خپل حاکمیت خاوندان شول، نو بیا څه ممانعت، بیا څه خندونه نه و پاتې چې د شریعت احکام به را نازل نشي. اما هغه چې د شریعت احکام را نازل شول، کله چې د شریعت احکام را نازل شول نو هغه به الته تطبیق شول په عملی شکل باندې. دریم کار چې وشو تطبيق الأحكام الشرعية على جميع المستويات الفردية والجماعية. دي شريعة أحكام تطبيق شول وفردي ساحكي أو بطولني زي اجتماعي ساحكي. كم أحكام شو بطولني بوري أرى درلودة أغهم نافذ شول أو كم أحكام شو بأفراد بوري أرى درلودة أغهم نافذ شول. أمر بالمعروف أو نهي عن المنكر هم شروع شو. څلورمه خبره چې د دعوت لپاره رامنځته شو هغه ده چې دعوت خپل ساحه پراخه کړه، نور قبایل او اقوام او نور ساحو ته یې مخه کړه. التخطيط لتوسيع رقعه الدوله المسلمه. مسلمانانو د خپل نظام او د خپل حکومت او د خپل سیاسي قلمرو د لویولو لپاره اقدامات وکول. د اسلام رسالت او احکام دای خپاره کړل، اهم د استاذو لاله قومونو ته به استاذي ورلېګل، یا به د قومونو نه چې څوک استاذي رسول الله صلی الله علیه وسلم تراغلل، پیغمبر صلی الله علیه وسلم به څور لزان سره پریخودل چې کله به هغوی یو برخه احکام زده کړه د دین نو بیا به یې ولېګل او چې اوس نو تاسو خپل قوم کې دا دین خپور کوي. اهم یې د استاذو لاله او هم یې ډلې ولېګلې. رسول استازي دي انفرادي چې دي قومونو له خوا بره لګل کېدل، او بعثات دا هغه ډلې وي چې رسول الله صلى الله عليه وسلم به نور قومونو قبایل ته ور لګل. دي علماو، دي دعاتو، دي قراو په شکل کې ور لګل او هغه به ال تخلقو ته دین ور کوده. وفدونه به رسول الله صلى الله عليه وسلم استقبال ول، دي قومونو مشران بشراتلل، د غیب سر ور خلاصاو، د دین حقانیت به ورته بیاناو، د اسلام په محاسن به پوکول، د کفر او شرک الازرار به خبرول، او د اسلام حقیقت به ورخوده ورته، او د دې ترڅنګ رسول الله صلی الله علیه وسلم د قومونو مشرانو ته لیکونه شروع کړل او د غوی سره تماسونه او رابطې قائمول شروع کړل. او د دې ټولو ترڅنګ بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم خپل لخر تیار کړی، او د لخر بیا د دعوت په لار کې چکم خندونه هغه به لری کول. ګوري په جهاد کې اصلي کار
دی خلق وجل نه دی. په جهاد کې اصلي کار دی غنیمتونو حصول نه دی. په جهاد کې اصلي کار دی خلقو د ځمکو د وطنونو لاندې کول نه دی. په جهاد کې اصلي مقصد دا دی چې انسان ته د ازادي ورکړی شي، مسلمان ته نه، انسان ته د ازادي ورکړی شي. یو څوک د په انسان باندې دا قیدوبند نه لګی چې دا فکر به منی دا به نه منی، دا به کوي دا به نه کوي. د جهاد اصل فلسفه او اصل مقصد یې دا ده چې انسان د آزاد کی. جهاد او اسلام انسان ته ازادي ورکوي چې کله یې د بل چا له تسلط او ظلم او فشار نه آزاد ک بیا ورته وایي لا اکراه، اوس د پزور نه مسلمانوم، د بل چا له ظلم نه می آزاد کړی، نور د خپل کار ده. که اسلام منی ډیر ښه، که نه منی په یو اجتماعي بندوبست کې دلته پر امن اوسېږه او د تا حفاظت هم زموږ ذمہواري ده. له دښمن نه ستا ساتل، ستا د مال ساتل، دا هم زموږ ذمہواري ده. مازه ته په ټول کال کې لږ غوندې ټیکس ورکوې او دا یو اجتماعي التزام دی. په دې ټولنه کې د اوسېدلو لپاره یو اجتماعي التزام ده. او همدغه کار نن په دا مترقی دنیا کې ټول ولسونه او نظامونه کوي. په امریکا کې چې څوک اوسېږي هم ټیکس باور کوي، په اروپا کې اوسېږي، استرالیا کې اوسېږي، کاناډا کې اوسېږي، په هر ملک کې چې اوسېږي هلته به د اوسېدلو لپاره ته ټیکسونه ورکوي، تر څو ته هلته د غذا یو شریف، یو عزتمند او یو قانونمند باشنده یا اوسېدونکی اوسېږي او دغه وطن له خدماتو نه ته مستفید شي. که هغه طبي خدمات دي، که هغه مالي اقتصادي خدمات دي، که هغه امنیتي خدمات دي، کاغه د تنظیف او تطهیر او ټلیفون او غیره دي، نور خدام د دې ټول مته ټیکس ورکوي بیا بالته ته وسیږي. رسول الله صلی الله علیه وسلم هم همدا چل کاو. انسانان به یې آزاد کړل، به په چا باندې په زور اسلام نه مانه. دا چې پیښې نه دي شوي چې په زور د چا باندې اسلام منلی، دا شوي چې د بل چا له ظلم نه، که هغه د قبیلې ظلم ده، که هغه د یو خان او د ملک ظلم ده، او که هغه د یو بادشاه او امپراتور ظلم ده، لغه نه انسانان آزاد کړي، هغه کړي ماته کړي، خلګي آزاد کړي دي. او امدغه فلسفه ربعی ابن عامر رضی الله عنه د رستم دی، د فارسیانو د عسکري قائد په مخ کې ورته وای، هغه ورته وای تاسو ول راغلی نه کوم دینم پرې کې راغلی نه، فارس ته دمو په خلاف جنگي غواړي څه؟ هغه ورته وای نحن قوم ابتعثنا الله لنخرج العباد من عبادة العباد إلى عبادة الله وحده، ومن جور الأديان إلى عدل الإسلام، ومن ضيق الدنيا إلى سعة الدنيا والآخرة. مو يو قومي الله را ليقلي دي دي لفارتي خلق دي باطل الدينون للظلمون أو هتكري وآزادكو أو نوري بأبريق دي دان نورتوي چه اسلامو مني که ټول ژوند نه مني هم نه دی مني، خو آزاد به او که مني د منګه ورور بشي. له ما لنا وعليه ما علينا، چې موږ څه ذمہداري او مسؤلیتونه یې عبد ده هم شي، او چې موږ څه امتیازات دي، مکافئات دي، هغه به ده هم شي. او که موږ دین نه مني، نه دی مني په خپل دین دی پاتې. او همدغه فلسفه تر نن عملي شوې ده. چیرته چې اسلامي حکومتونه او نظامونه دي، هلته تر آخره پورې که یو چا نه دی غوښتي چې مسلمان دي شي، هندو هندو پاتې ده، نصراني پکې نصراني پاتې ده، یهودی یهودی پاتې ده، بودایی پکې بودایی پاتې ده، نه یې چا کلیساوې ړنګې کړي دي، نه چا د دین منلو ته مجبوره کړي دي. د اسلام اصلي کار، د جهاد اصلي کار دا ده چې له نورو ظلمونو نه د خلک آزاد کړی شي، له نورو حاکمیتونو نه د خلک آزاد کړی شي، له نورو قید و بندونو نه د خلک آزاد کړی شي. انسان ته د آزاد تفکر حق ورکړی شي چې په خپل فکر باندې خپل فکر استعمال کی، او په خپل فکر باندې د حق او باطل او روا او ناروا او ښه او بد، حسن او قبیح، دا په خپل وپیژني. نه دا چې یو څوک دې ورباندې تحمیلي ومني چې دې ته ښه وایه، دې ته بد وایه، دې ته روا وایه، دې ته ناروا وایه. نه، چې دې خپل فکر، هغه فکر چې الله ورته ورکړی دی، شپږی باندې انسان شوی له نورو حیواناتو نه فرق ده، دغه د اعمال لپاره د مجال او فرصت پیدا کی. نحن قوم ابتعثنا الله لنخرج العباد من عباده العباد
الى عباده الله وحده، ومن جور الاديان دي دينونو لزلمونو الى عدل الاسلام دي اسلام عداله تيرو بس، ومن ضيق الدنيا الى سعه الدنيا والاخره، او دي دنيا لتنگيني دي دنيا ودي اخرت فراخيته رو باسو. نو رسول الله صلى الله عليه وسلم خپل لخري هر خواته ولګل ترڅو د دعوت په مخ کې کوم خندونه دي او خلک له آزاد تفکر نه اساروي، خلک خپل غلامان کړي دي، په خلکو خپل نظریات تحمل کړي دي، هغه اتکړی ماته کې خلک آزاد کی او بیا یې پرېږدي دي په خپل حال باندې، چې که اسلام مني اسلام دی وبني، که اسلام نه مني په خپل باطل دین دی پاتې وي، څه زور ور باندې نشته ده، خو اجتماعي قانون مندي به مني ترڅو چې یو ګډوډي یو ارتشاش جوړ نشي په نظام کې، او د هر چا سر د هر چا مال د هر چا ابرو پکې محفوظ وي. نن په دې ځای باندې بس، سبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك. Thank you.